અચરતો રવાન્યું રવાન્યું બનતા السلام علیکم گڈ مارننگ دی وینوی ناسا پیسر عبداللہ دیرا سره یوزل بیا چرت روان یو بنوتا روان یو خیر عبداللہ تیرے مایرے کڑے دے او بدی ویلا کی بتا ست خایو د بنو خورا کونا د بنو خلق او د بنو فیمس دیگونا نو د خیر په پوسټر کې کیناستو عبداللہ ډیر بد بد ګوري تاسو کته شي او د پیښور په طرف روان یو ان شاء الله درې غنټو کې به کوم دی رسو عبد الله روان دی پیښور ته ورسېدو د خیره ای اډی کې ورته غاړه ویلاونه شو په دې وبه ځګاړه دې و انتظار نه کوم وای بل تکې شو ډېر منډو تړلو نه بعد عبدالله ته ګاډی میلاو شو د بنو او د ګوګل ماما د حسابه چې کوم دی هغه د سواد نه ساتن هغه ګنټې مونږ ته وي چې بنو ته به مونږ رسو څه درې ګنټې وشوې مونږ شاور ته رسېدلي په ګاډي کې کېناستو د خیره او بس روانګي د مخکې دا د خیره عبدالله چې کوم دی د سواد نه په اولنی ځل باندې قدم بار کېښودو او ډېر زیات خوشحاله دی اولنی بیر دی د سواد نه بهر او ډېر انجای به وکړو مخکې او د اوسه پورې خو ډېر انجایمنټ وکړو مزے ہو کر سر دا تر رہا تھا مخیر پارٹنر ہو کرک پوشا تو یو خبر رہا کرایا دشوا یہ کل سے کراچی تتلا مسمل گیر والی بنو برات تو کم سمندری جی کم دے زمانے پاتی شیوی کی سوکھ سوکھ تھی دس لور والا پاتی شیوی کی دیو چکم دے چکو والا دے را گئے زما سارا دین علاوہ بن تو سلو زو اور چاپ والے زو آپ چور سنو وایو بنا خیر سجوت بنی میں گھنٹے لا رہا دا خیر را رسیدو عبداللہ ډیر خوشاله دی وټول ورځ یو په گاڑی کې تیر کړل سار دا تو بجو نه شروع کړی وا دا ګوګل ماما خبر او سلا پاس پاتو ګنټو کې برا سینو ما قشانت وش ولا سار پاتو بجی د کور نه وتی او فاینلی دا بنو اړی د چکم دی را رسیدو اوس انتظار دی قربتا قربت انتظار دی او چې قربر ورسینو بیا به مونږه د خوراک زیته زو دا قربر ورسیدو د خیره د ډیر آرام نه بعد چې کوم دی بیا را ژوندی شو دا سمیع الله خان دی او دا کوربه دی او د خواله راغلی ما تاسو ته چونکې ویلو چې په بنو کې به د چا خواله ځو څه څه اکټیویټیز به کوو په بنو کې څه څه پلین به هغه به مونږ ته سمیع الله وایي مونږ ته پته نشته دی مینوالو څنګه چې تاسو ګورئ تاسو ته بنو ته پر راتلو باندې هرکلی مهرباني مهرباني ډیره مهرباني چې تاسو ټایم وویستو ان شاء الله زموږ پلانینګ بداوی چې سبا خو به اول مونږ دلته کې د بنو فیمس زی د هډ هډ ته بزو هغې نه بعد به چې تاسو کم اورئ او هر ځای کې لکه مشهور دی د بنو مازیګر نو د بنو مازیګر کتلو دپاره به مونږ زور یاس پارک ته او د هغې نه بعد به د بنو مختلف ٹائپ زیگونه چې کم دی کم خوراکی فیمس دی سا فیمس دی اگه بستاو سر شیر کو آغی شارز باف دو لکه خوراک بکو خوراک با انشاءالله خد دباو کو اولنه دا خوراک زیر و رسیدو امرجنسی والا خوراک سخ وگی شیو عبدالله وگی شی دیر وگی شیو ورتی سخ ورتا وگی شی سور وکی بخوری بس تو کوشش بکو چی سور دیر وگی سیم الله دا
پورا تباین او د عبد الله د پورا کوشش نه بعد عبد الله سمره کوشش دی وکو بس هغه تست کیمرا ته ونی سي بدونه کوشش او دا ډوډۍ دا هله څنګه چې تاسو ته پته ده هغه زاړه حالت تاسو ولیدو او اوس به تاسو نور هم وګورئ چې اوس مخکې به څه کیږي کیدو سین دے عبد اللہ چکم دے عبد اللہ عبد اللہ گڈ نائٹ نہ سنگ چل لے گڈ نائٹ پوئے چے دٹے تبائی نہ اس تبائی والا خوب ہوں کو دے تبائی خوب نہ بعد تبائی والا سہار گڈ مارننگ خوشالو چې ماز دی کر لاری دا چې هر مقام لکا کر لاری خدایا بنی گل دے بانی گلو سی گلو سی خدایا بنی گل دے بانی گلو سی ڈگ دا خوشالو چې ماز دی کر لاری دا چې هر مقام لکا کر لاری خدایا بنی گل دے بانی گلو سی گلو سی خدایا بنی گل دے بانی گلو سی دیسی میں ننگیالی دی ٹول ننگو دا غیرت پنا مصر شندی مینا او خلوص کے لاسانی دی ٹول تل دا محبت پنا مصر شندی خاسمی اللہ خانہ مخ کی دا خیرہ بس هډ کوم دا ویزټ ته او د عبد الله ولې د شګوري باندې ګل دې باندې ګلو سي ډګ دا خوشاله چې ماز دې کر لاري دا چې هر مقام لکا کر لاري خدای باندې ګل دې باندې ګلو سي ګلو سي خدای باندې ګل دې باندې ګلو سي خیره چرته بوزو سمي د ډېر آرام نه بعد اوس د بنو مازیګر په لور دل تک دستور کرے وا جنا دی واړه د پښتو پګان فل دی دل تک پیغل جنا هم واړه زاړه ها سمي چلته راغلو دا بنو مازیګر انجوای کو دل دگی ها دا ټول خلک رالو اوس بدل د ګډنګ غډو ته شروع شو ها
دار ارتا ہویا چہ دبانے مزدگار چہ خلق مناو کئی دازی کا فرق ترسی مطلب پکی مکی متارکے مناو کئی وتا شے تے کئی خدا ہو بعد جی میں پورے میں چھوٹی کی دہار کو گونڈ رکھ کر سرا سو گل کئی فرق ڈر کون کئی اس موزے روک لی والے روک لی میرا جو سینہ مسینا روک لی گپ شپ لگ گیا یہ دڑیرو کپڑیا نے نہ بعد راز جو اس ما ہوتا ور یہ رازیا تا مزے اکڑ واڑ لگی ائی دی کوئی میں شروع کر لا عبداللہ سکے بس د بنو مازیګر انجای کو وسکه وس په رواني کو په لو واپس زی او د دې سره زمونږ د بنو مازیګر سر ته ورسېدو او مازیګر ختمېدو ولا ده ماخام راتلو ولا ده او زوج تخت سمی الله خانه ها سیدا اوس خبر پور انجای وشو دې نه بعد بچرته زو ماخام سره پروګرام ده خوراک زیتا گپ لگاو جی ارادے دسا تھا کوشش پکے کنا کوشش کنن دیر نہ کو بولے صباح بچر تو زوالا صباح دا سوکڑا کا دا ساک پروگرام دے انت بزو ہاں